السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. دغه دی جی مطلب دے در پدر کڈی پسرے بجی ولے سوے نوکری نشته جی مزدوری کول تمه مطلب دے ڈڈی نہ لگی دی خو مالش نہ خام خا ڈڈی لگو مزه کچی زم جی سبودا نہیں پاتے شی مجی ڈیر مودے مجی چے دے جامتو نہ کڑی جی او اللہ فضل جی پدی شی نو کو ڈیر خپوے گ مجی دا اللہ فضل وخت جوړ وی یا چې ارس چتا سوی جی اغه ارس د خدای په فضل غا دا کولې شم جی وخت وخت ټیکولې شم جی انګلیش درځي بالکل بالکل جی انگریزی راځي جی زما نیکا انگریزان سره پاتې شو جی کنه نیکا به مې هغه سره ډیر زیاته زبردست انگریزی ویل بیا نیکا سره زه یو سبو دا کینې سم هغه سره مې جی انگریزی مو سره د کړې د خپل فضل سره خاطر به خپل ویل چې اوایا دلان کچې مینه تمام د هولند هاله جې جې د بریچین نه نه څنګه د بیسټ اف لټنګ کړتنګ د بیسټ اف نه څنګه بس بلا چته پویګ بس پویښه ټول دنیا به پویګ صفائی کول شي او جی صفائی چلم راځي جی بس زما جی صفائیم دغشت جی د خدای په فضل سره جی په صفائیم پویګ ما جی دغه اوس نن ته شروع شوم جی او جی دا ډیره مود جی د خدای په فضل سره ډیره مود به دا کارم کړی جی دا خو لګه مود شو پریخې مې نه کستا خو خه جی نو بس سب بانګړو دے اجی مالک دی نوکری راکه کنه جی نو دکان به نورم کامیاب شي ظالم رشمې در باندې سم غوې مې به جی دکان کې د خدای په فضل سره صفایو کا ہاں جی خدمت وای جی اگے خو جی بار ہوتے دی جی ڈیرو خپس بار جی سر خدمت جی مات ہوئی سر جوڑو ما سر جوڑی
نو سر خدا الله پاک جوړ کړی دی نو بنده به څه جوړ کړي نه نه واده مې دی زما خیال ویخته به جوړې څه جوړه ما راځي جی راځي کینی جی کینی کینی دغه نه زه زیات تکړه یم جی دا دومره خلکو له مې ویخته جوړ کړي کنه دعاګانې را کوي او د خدای فرض مالش ته وکړم کنه مالش بالکل نه دا سر دل زل مالش کما بیا د خپل سر ته مچکو دي په لار چې روانې کنه په هوا به روانې مکمل به دې ماز کوي کار کوي خلاص ته واده مې دي ښا نه نه واده دې کړم اوس ته ګور ته سر جوړوم دا زما کار دی ته ما پرې دې واده مې چې نو پرې وښتي زما ښا چې مې مې خپلې نو به غم شي چې تاسو د خدای په فضل سره تاسو ګوري چې د سر سر کوم جی دا زه تاسې دغه دل جوړ کوم جی کنه نص منور مخشي شاكو نام جي بوري تخليك خوشحاله شي وي به چې زه د خیره خدای راده هندوانه کور ته راوسته ناوې دې وګوري ماړانو
کٹ ماریں جی گنجے بیڑا گھر